شل کلنا سیما اعظمي چې لا د یولسم ټولګي زده کوونکی ده څلور کاله کېږي چې د وشو لوبه کوي. هغې په ایران کې لوبه پیل کړه او هیواد ته له راستنېدو وروسته یو کال وړاندې په کابل کې د نجونو لپاره د دې لوبې د روزنې مرکز جوړ کړ. دوست دارم که همیشه کلب روش پیدا کنم و ده هر زه غواړم چې کلب می پرمختګ وکړي. د کابل په بیلابیلو برخو ولایتونو کې نور کلبونه جوړ کړم. زما مهمه موخه دا ده چې د ټولو قومونو ښځې او نجونې راشي او په دې ډول فرهنګي او ورزشي فعالیتونو کې برخه واخلي. زموږ ښځې او نجونې پیاوړې دي، که چیرې زمینه ورته برابره شي ډیر کار کولی شي او مثبت تغییر راوړلی شي. سیما اعظمي چې د وشو په لوبه کې تور کمربند لري او په ایران کې طلایي مډال هم ګټلی وایي ستونزې سته او ځینې خلک ګواښ ورته کوي چې له لوبو لاس واخلي. از طرف بعضی اشخاص گاهی وقتا تهدید میشیم، بعضی وقتا د ځینو کسانو لخوا کله کله ګواښل کېږم. ځینې خلک ناسم پیغامونه رالیږي او راته وایي چې ورزش کول اشتباه ده. دوی غواړي په یو ډول د ښځو د پرمختګ مخه ونیسي، خو موږ تر هغو پیاوړي یو او د ښځو د پرمختګ له چارو لاس نه اخلو. موږ باید هغوی ته قناعت ورکړو او هغوی پوه کړو چې ښځې هم کولی شي په ټولنه کې یو مؤثر رول ولري. سیما اعظمي وایي نیکمرغه ده چې پلار یې ملاتړ کوي. د هغې پلار رحمت الله اعظمي وایي له اولې ورځې خوشحاله و چې لور یې لوبو ته مخه کړې او هیله لري چې په دې لار کې لا پرمختګ وکړي. ما ارزوی ما سیما جان اینه کې زما له سیما جان څخه دا هیله ده دا چې تر دې ځایه رسیدلې باید پر دې بسنه ونه کړي، باید مخته لاړه شي او اوچت ګامونه پورته کړي. دا باید په نړیواله کچه لوبو ته لار پیدا کړي. زه خوشحالیږم چې دا په افغانستان کې د ځان غوندې او یا تر ځان هم تکړه نجونې وروزي چې د ټولنې نورو ښځو او نجونو ته یو مثال شي. سیما اعظمي به د افغانستان په استازیتوب د جنوبي آسیا په راتلونکو سیالیو کې ګډون وکړي. دا وایي هیله لري چې په دې سیالیو کې به مډال وګټي. که څه هم په افغانستان کې ښځې له بېلابېلو ستونزو سره لاس او ګرېوان دي، سیما اعظمي غواړي چې نړیوالو سیالیو ته لاره پیدا کړي او له دې لارې افغانستان ته ویاړ راوړي. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا ټلویزیون، کابل.